وات কই মার্গারেট লাইফ কই ইজ দেবে, চাকরি মার্গারিটা দেবে, শির চাকরি ইউবল দেবে কে? মার্গারিটা শির কই সেটা সেনা মার্গারিট তানো সে টেক্সাস সানা টুনিয়া ইউস্টন মিশিগন টুলে তাইবার শির কই ملګرو ډبل ټاپ تیز کې چې څومره کسان از ټول ډبل ټاپ ملګرو ټول ډبل ټاپ زر کوه بینک ته زمبیا نه وخت کیږي بینک ته ولسه دا پر مې دیاړی کړو دا جواب کوم انیم مې ایبا پڑا کته نه دی تر ولا دا څه دین کیم را دي تر څه کا ډبل رالو ډبل دا نه ده خو ریا ته را کړی ګور اوس دې غلطه خبر نه کوم خپل کې تا خو غلطه څه غوښ نه کوم د سپی لکی لکی هغه سید چړی هغه نه سید کیږي انا اصلا خایم دا وخت دا کسان په ګلان ملګرو دا کسان په ګلان مسخانه پلیک یار مسخانه پلیک دا لوسی په خمس دی راکې مسخانه پلیک مسخانه دوه کسان دوه ګلان ملګرو دوه کسان دوه ګلان دوه کسان دوه ګلان دوه کسان دوه ګلان ملګرو دوه ګلان نشته ثانک یو مننه مسخانه یال بس بس دوستانو یو ګل یو ګل یو ګل ملګرو یو ګل یو ګل ملګرو بس یو ګل ملګرو بس پنده در پنشمن کی بران ګل مننه قربان مننه قربان نشم احمد الله مننه مسخانه پر ډبل کې ډبل کې ډبل کې ډبل کې ډبل کې ډبل کې پتی رضا پنده در نه کام نه کی بران ګل مننه پلی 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 مسخانه پلی مسخانه پلی مسخانه مسخانه پکې پلیګه مسخانه قربان شمس تر لیول دی احمد الله پلی ډبل د مینوالو ډبل د ملګرو ډبل د دوستانو ډبل د یارانو ډبل دی ویلکم ګایز ډبل کې پلی دی یار سخو دا لیټ خو ته واړه یو ځړه پکې راولې ځانمانو ای چا په خټه کې دونه زور نشته چې دا ګیم وړای جار مشم بران ګل مانا مسخانه په ګلان نه کیږي یو لیډ ورک یار لیډ ورک شای شای مې ور مخته کوي شای مې ور مخته کوي ش ش په شکی کې ملوالو ش په شکی کې دا وګوره یار دا یا پاور بچا کا یا مرحبا یا پاور ای غولو یا پاور مستر یا پاور بچا کا سم دینا جار کې ټولې غوته ور پیرا وځره د خوځې سپالو کوي ایمو آرمی کې سونه ټولې سپالو کوي پاورنګ سره پالو کوي وا ویډیو ته جوړا کوي دا سه ویډیو ته جوړا کوي لکه مې په درمن دینا زبر ورته ویډیو جوړا کوم که په ودارا کا ته ویډیو کا سه زه تا وکسا وکم کوکو ان بیا کا سخنه کې کسان دو چې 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 تا هغه دغه وکي پما کنه غلی کنه ولې تخنه وې دا چای ته دونه زاد پلی کو دا غا پاورین پاور لاین پاور لاین دا غا پاور لاین لاین شینه وې دی خو راشه پاور لاین نه دی خو راشه دا پکې پاور بچکا خپل خپل وی بچ خپل دی خپل دی بچکا خپل نه پر دې ډیر خې پوش په خپلو کې وفا نشتا سړی سړی وی ګوپی ګوپی وی بچا تام شه خو همو سره وړه سړی نوستي لایو سره شیر کوکو بچای تو دنا اته دنا اوکات نشته وال پنشمنت بزا دی اړې جوړه شو زب بندي کزا دا وکسا علي کته دا مسلو راځي چې زو زو همو تو ګاپ خپل زی تو سره یې سره ډیلری پې دی کنا نشته رو پنشمنت وای بکواس مکوا پنشمنت کوکو اول به داسه وکي داسه به جک شخو خو لایک صدر کانتا خو ګوره تا ته ما پهلم ویل چې پنشمنت کوم خو صحیح پنشمنت راکا دا څه به خو خو راځي ارکان ته بکنه بیا به جګګي دا څه به کنه چې په خېر دای کیږي خو خو ځات کې پنشمنت کا پاور بچ کمن نه پیزات کې پنشمنت کا دوایام پنشمنت دوایام پنشمنت به خو کې سنا کې شیز د دادو سنا کې شي څنګه سنا کې شي څه ته وي یعنی څه زه شو دا کوړه حال کمپوټا کې څه یې چې سیرات خلوشي کوزا پیزات کې پنشمنت نه داس در کان کا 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 ته مخپل زون شایې دریام پنشمنت دریام پنشمنت بغو وکې خدا مخ نه پاور ولي کې پدا زینه پاور بولی کوم لدا خو سم زړګي وي په ګورا پنشمنت نه باندې در کړی صحیح ده داس سټنډر ته کومه جا جګ شا چې فخدل لای کیږي جګ شا پاور بچ کمنه نه قربان شم سمرا 16 به وکې شل ده په دا گیم پلے کا دا مالا بم سوکر آشی اللہ برا بولی مگر پول لائف سرا شیر کے ڈبوٹے پکے ٹول پسر رکھا خوخ کولائی زون کے برکا واہ خوخ کولائی اول تیر شا چپ خیلی دیکھی گی مورا کندا اللو آنی اور تا دزائی سرا شا آقا اب اچیا وہ خراب ہے گے وہ خراب ہے دا مول بھی نتال کا گارد مارد بھی نتال کا تا جا آنو بچ کا Oh no. Yes. Yes. Yeah, come on. Yes. Yes.
الروف لا بلام ادوزه اما ادوزه اتريتي بس وكا الشرموني الشرمولو كان اول يدرس يوم من جارت من غير تول دبل تاب من غير تول دبل تاب ديوانا ديوانا جگر منا ديوانا اس مدينه جار کے ديوانا تم قربان کے یہ طرف کاس تر کوئی ملگری کاس تر کوئی ديوانا بچ تھینک یو شاہ جی منن اللہ دی قدر وک قربان مال من سوخ را ولی مال من سوخ دے پاک را ولی گوشا من سوخ دے پاک را ولی منن دوستانو پنشمنٹ کو گزار پہ دس پنشمنٹ کو مگر دوستانو ملګرو ډبل ټاپ تیز کې دوستانو ټول ډبل ټاپ یو ځای را خوښ شي تاسو ګوره خلکو ته شیر کوي ښه نه شیر کوم ملګری چې تاسو قسم نه بس ته موږ خپل زندگی کې ماما غو زر میټ ما ورکړ کوم کام دي کې درې ګډان نه راځي چې تاسو میټ ما ورکړ 5000 پنشمنت دی یار 5000 پنشمنت دی زر میټ ما ورکړ ډبل ټاپ تیز کې ملګرو ټول ډبل ټاپ تیز ملګرو ډبل ولې ناراضي قربان سچل وکه ملګرو وای مو سره بوستر ستاره بوستر کار نه کوي مو بوستر چې کور ونه کې ولاګه بل بوستر کور وای تا بوستر غټ ته خو سیګنل پکې نه راځي پس هم زده کې تو داسې برو وي خپل نه وي ته بوش کې بداسې خې نه بده میرا نه بداسې خلل غوې کې خپاره چې زه د خپل بوستر څه وچوم پتا کې طالبانو بوستر یې خوته یا فورنګا بچیا پاور ټول پټو ټول پټا پاور چ ما ګلون کې شګه ګلون ما کې شړا زړګیا ګلون ما کې شړا دا خاص ګلون ما نه خوګه ما نه خوګه لکه ما نه ګولې خیر پوي ملګری ګولې خیر پوي یا فورنګا بچا ګولې خیر پوي ملګری ګول ما کې شړا یو بال مې نه ګنا کې لګي کې یو بال مې نه ګنا چې پنځه زره وي ته پراشي دا بیا ټریک ټرچ ګو ما نه نه یار والله یا فورنګ اور هغه یا پاور بچا سم په تو جار کې وای درا بچا نینټل کې کمټار نینټل کا بچیا بوستر نه منم آی دته دته کې او دیوانا بچیا شال بچیا دیوانا بچا مانه خوګه مانه قربان شم خوګه مپلې کې قربان پهلوانا یې پهلو ما کړې دیوانا دیوانا بچا و چې ما پهلو کړې دایمیک په لایو کې ته یو مونږ غون چې وښوړا اس د نجار شمه پهلو ما کړې پاور بچا اس د نجار شم بچا ای لاو یو مګر یې پاور دیوانا ټول سه پهلو کوي نڅه نڅه دا بچګه دا غضب ټکساس کې وزنګړي ضربتی لرم خو د غد پر مکینه ولې تنج کالج درګی ډنډه وسره شي ملګری کاس سنایپ کو خلصای کاوا کاوا چې څه کوي کاوا امو امو مار مای نه وای کوي بوس ته ته وخه کوي پوس بس ټکه کې نه پوس بس ټکه کې کنه چې کله بیا زب کمین کو ورځګه ما بیا به ان شاء الله په مو په مخابره کې به دا نه درګی ډنډه سلویر طرفه مو سایه را شوی دو دا نه ودرې کوي خول یا شتا کنه یا شام شاو خورې چای وچی خوې پوښ وکنه دا نه غولی پوس کنه خو د جنجای خوله د سب سر پیړوي کوي چې کړه به دا دای ټر پر وکی نه وج د غای کنه ټای سیز نه سوال د سب لري لای شي قربان د شون دیوانا پاور بچا کاس یا دیوانا بچی یا شور بچی قربان یا لو یو مرحبا یا دیوانا مرحبا دیوانا دینا قربان میں کہ دینا لگائے میں کہ بچہ قاسم دینا لگائے کہ دیوانا ٹول دیوانا سر پلو کوئی پاور سر پلو کوئی ملگری دیوانا بچہ کا ماں پلو کڑا یہ جار دشما بچہ کمیک پلائیو کہ دا میٹورے میٹورے وہ شڑا لے تو نا ہمارے قربان کے پینشمنٹ اوال پینشمنٹ جار پاور بچہ کا دیوانا ٹول نا جاشن دا سنال تر غلی ویل منو چاہیو یہ ٹول نا جاشن اوال پینشمنٹ کو کون
اسون در کوم بدازنه دیوانا ولی کا بدازنه پاور ولی کا انی کسای دغه شو بدازنه دیوانا بدازنه پاور دا خو دوه شو یو گفتر نو مویا ولا را دوا دوا ته کسای کسا نه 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 دا دوا دوا شو دا سای سای شو دا ماکا کسای پنشمیر کې انی کونه ګوتر نه کیر نه توخته تو دغه چال د چ نه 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 دا دوا پاور او دیوانا دا دوا پنشمنت نو شو یو گفتر نو مرا ته وایا از ما ته دوه نو مونو از ما خوخه د چ کم دوانو کې د چا نوم زولی کم از ما خوخه دا یا مالیکا اول پنشمنت خو کولای داسې په اصول کې ځنه سم دا سه شل ورا دا سه وکه دا سه شته برنه دي کې شل ورا بل بول پنشمنت خو کولای په ترتیب په داسې جکشه درا کانته به درا کانته به دیش ورا وکه ترتیب ترتیب خو بول زنم لیکم زنم لیکم دوا بیر کې دوا دوا بیر تل کې نه غاز ما خوخه ده یو غاز ما خوخه ده نه زدي دائم زدي دنج نه منم نه منم نه منم نه منم نه منم غاز ما خوخه ده چې زه چا نوم لیکم چا نوم نه لیکم نه ګور رئیس پنشمنت دی ویل ده کی څه ته غو دی کو دی کی څه ته غو دی کو کی څه ته غو ګونځه او دی وی او دی غاز ما خوخه ده غاز ما خوخه ده پداز نه پاور لیکم داز نه بده ونه لیکم دا دو شو غاز ما خوخه ده چا لیکم دا یو بلی کما نه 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 په دوه طرف لیکم دوه طرف لیکم اے سیاست ما کو خالص یو کس دوه دوان طرف لیکم خو یو کس نوم لیکم بس ته فضول خبرې ما کا زما نه نه کیسه کې نه ګم نه نه دا پنش من بخي بنم نه بس بیا نه تا ویل دي دا ویل دي زنه بس دا بخي منم نه کزا دي خزا لیکم علی کم زا لیکم زا عمل کری دي ای مدرا تو عمل کری دي زری کم زا دورا دورا دو ویل کې دورا دورا ویل کې او او ویل کې لاین سیشو او لاین بل سو دیوانا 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 خو می جان دی ملګری ټو لایو سره شیر ډبل ټیپ ولی کدا دا د بولز نه ولی کدا پاور دی رغ نه لیکل پاور رغ ولی کدا پاور رغ ولی کدا پاور نه داس زړه کاشکا پاور نه کاشکا پاور نه کاټکا گیم کاټکا ولی کاټکا ولی کاټکا را می توپ ما کا کاټکا ما ځوان ولی کاټکا زړه په دیوانا نه پاور نه ډبل ټیپ اس کې زړه په پاور نه کاټکا زړه په پاور نه کاټکا کاټکا می دا گیم چې کاټ نه کوم نه کاساندو په پاور نه زړه کاټکا بس پسند کته وکه میکا وا میکا وا میکا وا میکا زا ورخشا یو خو پنیشمنت درته کوم پسره نخری کې په مخ باندې ما سار وختي وختي چادن چانوم لیکل زه تا ایم نوم لیکم تاسو ته تکلیف ته تاسو ته تکلیف ته هو مده تا تکلیف ته په پاور نه بدل کړه زما خو وخت یو گفتر نوم زه چا گفتر نوم نه لیکم ایس رغه تو په پاور نه زړه بدل کړه نه گیمل پلی کوم پاور نه زړه بدل کړه پاور والی کا رنګ چې پزړه کې نه ای نو زړه لیکم نه سجو چې پزړه کې نه ای ته پزړه کې نه ای خو زړه د دغه په پاور نه بدل کړه په پاور نه دیوانا دی خراشه په پاور نه بدل کا ریخ کولا ولی کا بس ولګه ډونې کې بچیا دا زیر دی خو زه چا سره زیر کما دا زیر دی مودا سره زیر دی په شر کې شر بیا به دی بیا به دی څنګه تا کینی ټول لایف شر پاور بچ کما دا ټاپ کې کیس کولا ټول نه جا سم ټول په شر کې سره خاصه ای دوه مخ نه به زمو مکمل درکنتا مکمل داس هر شی جوړم نا ولا کد گفتر نو ولا کم ولا قربان بغیر نا قربان مکه ټول لایو شیر ټول ډبل ټاپ ته اسکی ملګرو ډبل ټاپ ته اسکی ملګرو ویر کوم ولا چې تونه وځ بده ور سنډ نه لیکل نه دا غزنه چې خوان خود نه وخلی دا غزه بزد دا غزه بزد دیوانه لیکم دیوانه ډبل ټاپ ته اسکی ملګرو ډبل ټاپ ته اسکی چار ما ټول ډبل ټاپ ملګرو ډبل ټاپ مرای ولې خو چې ووم نه پونه خوره داس نه چې میګ دل په خط پد کې ډبل ټاپ ته اسکی ملګرو شریکه ډبل ټاپ لایو تر شیر ملګرو ډبل ټاپ ملګرو ډبل ټاپ ډبل ټاپ ډبل خان ولی خان دے یار پرساس تای کا تن ڈبل ٹیپ تے سٹول ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ شیشہ ٹکے میں کوئی شیشہ ٹکے میں لگو یوزے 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 وہ کا او ویڈیو کا ماں خطا تمہارا پر کرے ٹو لائیو شیئر تو شیدہ تھی سیدہ مال کرے ڈبل ٹیپ پاور بچے کمانا نا آسے دینا جا سکتا ڈبل ٹیپ تے اس کے مل کرو ٹول ڈبل ٹیپ رئیس انو چی فالو دے کمانو کم تور باو وقت تمہارا تا کم زمارے راولی فالو دے کمانو کم تور ڈبل ٹیپ کو ڈبل ٹیپ ڈیر تھے اس کا ڈبل ٹیپ اس طرح در کو کیڑا والا کہ وعلیکم السلام بچا کا ڈبل ٹیپ شیئر سر ڈبل ٹیپ کے کاکا اس دے جار شان کا تھرے والا کاکا دینا قربان مگر ڈبل ٹیپ تے اس کا ٹول ڈبل ٹیپ یوزے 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 مگر ٹول یوزے یوزے زین خان ویلکم ٹول مگر ٹول خخ باخ ٹول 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 ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ فل پیس سو خبر اش بل گرو سو خبر اش تے کو کنا ڈبل اڑان کا ڈبل اڑان کا بل بل اڑان گوم لیوانے ما خو زه به ستو خوښ شم بل تریپل د مغرب تو وا کاکا وترګا نم دی ولا کاکا وترګا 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 مکمل سناتونی ته ټکساس ته مشیګون ته
مشګون تر پور ور کله کی درګی دا نه رئیس سلویر تر په مسایره شوی د بران ګول سلو کسان سلو ګلان ملګرو سلو کسان سلو ګلان سلو کسان سلو ګلان ملګرو سلو کسان سلو ګلان پاور رنګ بچ کمنه نا قربان شمه سلویر نا پور سلویر ګلون اره تر په مشګون